نمیر خاماران کوي د لوبي د غټ پنځو لوبو کې سره پنځه څلوېښت منډې کړې سټم باندې سیده توپ اچونه کوي همدا سویپ شاټ اچا او توپ ګورو چې د باونډري په لوري او دا لومړی نظر ګورو بیا هم ښکلی شاټ او ولې ګډ شاټ توپ د باونډري څخه دا باندې څلور سمال کیمیو ایټین بال فورټنس That's a handsome stroke, but a six, and it's a hundred. First hundred on this 2009. We've been thoroughly entertained again here. Beautifully timed. That's why he had got all of these. And he gets it. Booming shot. That's gone.